السلام علیکم ډیر سټوډنټس موږ پرون انستیزیا لیکچر شروع کړو هغه کې موږ کافي ډیسکشن کړو خو کوم چې تاسو باقی سلایډز دي هغه به نن موږ سټډي کوو بل زموږ سره د سکیلیټل مسل ریلیکسنټس نو دا موږ الریډي شاته ډیسکس کړیم دي بس هغه خبره یو ریپیټیشن دی چې اټ فیسیلیټیټ انټیوبیشن اف د ټریکیا اینڈ سپریس مسل ټون ټو د ډیګري ریکوایرډ فار سرجری سرجری دوران کې چې دی نو سکیلیټل مسل ریلیکسنټ دا ټون چې دی نو هغه دومره سیوا نه یعنی کم شي هغه سپریس شي نو سرجن ته چې په سرجری کې نو ډیر اسانه او دا شان کې چې موږ د ټریکیا انټیوبیشن کوو نو هغه په اسانه باندې کیږي نو فالوینګ د نیورومسکولر یا سکیلیټل مسل ریلیکسنټس ار کامنلی یوزډ نو پینکیوریم یوز کیږي اټراکیوریم یوز کیږي او سکسینایل کولین بل زموږ سره دی انهیلډ انستیټکس نو په دې کې چې کوم ډرګز دی هغه دی ډیسفلورین هیلوتین آیسوفلورین سیوفلورین او نایټرس اکساید دا موږ شاته ویلو چې دا د څه لپاره یوز کیږي مینټینس اف انستیزیا لپاره یوز کیږي ټیک شو موږ چې کله آی وی ورکو پروپوفول نو دا غینه بعد چې کله مینټینس موږ کوو د انستیزیا نه په دې انهیلډ انستیټیک باندې د ډیپث اف انستیزیا کین بی الټرډ ریپیډلی بای چینجینګ د انهیلډ کنسنټریشن اف د ډرګ د دې خبرې دا مطلب دی چې د انستیزیا مختلف ډیپث ټیک ده یعنی د دې خبرې دا مطلب چې هاو سترونګلی د پیشنټ از انستیټایز چې دا مریض څومره ښه طریقه باندې چې دی نو انستیټایز شوی دی یعنی دی بېهوشه دی ټیک ده انستیټایز که نه نو دا چې دی نو دا مونږ چینج کولی شو دا داسې چینج کېږي چې کوم د انهیلډ کنسنټریشن یعنې څومره ډرګ چې مونږ ورکوو که دا مونږ زیات ورکوو جو هغومره ډېر ډرګ چې دی نو هغه د میډیسن چې دی هغه به برین ته رسي او هغومره ډېر چې دی نو سینټرل نروس سیسټم به ډیپریس کېږي او د انستیزیا ډیپث چې دی نو هغه به څه کېږي سیوا کېږي نیرو تھراپیوټیک انډیکس نو د دې دغه چې دی نو تھراپیوټیک انډیکس چې دی نو هغه ډېر نیرو دی او تھراپیوټیک انډیکس چې کله سیوای نو هغه ډرګ چې دی نو هغه سیف وي او که تھراپیوټیک انډیکس نیر وي یعنی کمی نو هغه ډرګ چې دی نو هغه ډېر سیف نه وي نو د تھراپیوټیک انډیکس دوی چې دا څه دی نیرو دی نو د دې مطلب دا چې ډفرنس بټوین د ډوز کازینګ نو افیکټ سرجیکل انستیزیا نو ان سیویر کارډیاک اینڈ ریسپیریټری ډیپریشن اسمال یعنی ډېر په کم دوز کې چې دی نو دا فرق راځي لکه ډېر په کم دوز باندې چې دی نو د کله افیکټ وکړي نو بیا د سرجیکل انستیزیا دپاره ډېر لږ غونته کې ډوز کې چینج راځي او دغه شان که ډوز لږ نور هم سیوا کړي نو هغې سره بیا ریسپیریټري ډیپریشن او کارډیک ډیپریشن کېږي یعنې بي پي وغیره ډراپ کېدی شي ایریګولر بلډ پریشر کېدی شي ټیک ده ایریګولر ریسپیریشن کېدی شي نو دا چې دی د مریض لپاره خطرناک کېدی شي ټیک ده نو دا چې دی نو تھراپیوټیک انډیکس د دې ډرګز نیرو دی او نو انټاګونسټ ایگزسټ بیا بل دی پوټنسي هم د دې ډرګز مونږه پوټنسي ګورو که نه نو پوټنسي اف انهیلډ انستیټکس از ډیفاینډ ایز د مینیمم الویولر کنسنټریشن دا مینیمم الویولر کنسنټریشن څه ته وایي ګورئ د دې مطلب دی د کنسنټریشن اف انستیټک ګیس نیډیډ ټو الیمینیټ موومنټ امنګ 50% اف د پیشنټس او دلته ورسره دا خبره مونږ صرف ایډ کړو چې وین ایکسپوز ټو surgical stimulus when exposed to surgical stimulus د دې خبرې دا مطلب دی که نه چې مینیمم الویولر کنسنټریشن موږ دې ته وایو چې کوم د انستیزیا دپاره دا کم ډرګز موږ یوز کوو لکه ډیسفلورین دی یا هیلوتین دی یا آیسوفلورین دی یا دا نور کم ډرګز دي چې دا کله موږ ورکوو نو د دې دومره کنسنټریشن که چېرته موږ یو پاپولیشن والو په هغې کې 50% پیشنټ شي نو هغې کې موومنټ ختم شي یعنې پیشنټ چې دی هغه انستیټایز شي نو دې کنسنټریشن ته موږ څه وایو مینیمم الویولر کنسنټریشن نو دا مینیمم الویولر کنسنټریشن چې دا د پوټنسي سره انورسلی ریلیټډ دی نو دا یو ریلیشن تاسو یاد ساتئ چې MSC از انورسلی ریلیټډ ټو پوټنسي که چېرته کې یو ډرګ ډوز چې دی نو هغه کم پکار دی یعنی پوټنسي یې ډېره ده نو د هغې مینیمم الویولر کنسنټریشن به صحیح کم وي یعنی هغه ډرګ چې دی نو هغه به په لږ اماونټ کې پکار چې هغه خپل افیکټ څه کړي پیدا کړي نو دا د پوټنسي سره انورس ریلیشن دی بله په دې کې مین خبره د سالوبیلیټي راځي نو یو د مینیمم الویولر کنسنټریشن خبره شوه او دویم چې دی نو د سالوبیلیټي خبره شوه سالوبیلیټي ستاسو د مخکې سلایډ کې شته دی بس دغلته به ډسکس کوو ښه نو دا مینیمم الویولر کنسنټریشن چې دی نو اټ کین بی ایکسپریسډ ایز د پرسنټیج اف ګیس ان میکسچر ریکوایرډ ټو اچیو د افیکټ نو دا کم افیکټ چې موږ پکار نو دا موږ میجر کوو په څه شي کې پرسنټیج کې موږ دا معلومو ټیک ده د سمالر MAC از مور پوټنټ ټیک شو که چېرته مینیمم الویولر کنسنټریشن کمی نو مطلب دا دی چې ډرګ پوټنسي څه ده سیوا ده دا انورسیلیشن دی لکه نایټرس اکساید الان کین ناٹ پروډیوس کمپلیټ انستیزیا وایي نایټرس اکساید یوازې نشي ځکه چې د هغې مینیمم الویولر کنسنټریشن چې دی نو دا 104% ټیک ده نو دا پریکټیکلی امپاسبل ده چې تو دومره کنسنټریشن چې دی نو هغه ورکړي بل زموږ سره د سالوبیلیټي خبره مونږ کوله د دې انهیلډ انستیټکس نه کې دا ده که چېرته کې یو ډرګ چې دی د مور د انستیټک ډیزالوز ان د بلډ and the longer the induction and recovery time needed ٹھیک شو and slower changes in the depth of anesthesia occur as we change the concentration of the inhaled drug د دې خبرې دا مطلب دی که چېرته کې یو ډرګ زموږ سره زیات سالوبلي که نه په بلډ کې که چېرته زیات سالوبیلیټي ډېره وي نو د هغې انډکشن ټایم به سلو وي یعنې هغې انډکشن به سلو کېږي او که چېرته کې یو بلډ د یو ډرګ چې دی نو سالوبیلیټي کمه وي په بلډ کې ټیک ده نو هغه انډکشن به صحیح به فاسټ وي
انډکشن به د هغې صحیح فاسټ نو دا موږ ته دا خبره کوي ټیک شو که چېرته یو ډرګ وایي زیات سالوبلي نو هغه انسټیټیک چې دی نو هغه به په بلډ کې ډېر زیات ډیزالو کېږي او برین ته به هغه انسټیټیک نه میلاویږي نو هغه افیکټ به یې صحیح په قلاره به راځي او دغه شان که چېرته کې بیا ریکوري کېږي نو په ریکوري کې به هم د دې انورس پروسس کېږي که چېرته بلډ کې ډېر زیات سالوبلي نو په قلاره به هغه شان د برین نه چې دی هغه راوځي او دا ډرګ چې دی نو بیا یا خو به اکسکریټ کېږي تھرو کډنیز اور لیور خو میجارټي چې دی نو واپس دا کم انهیلډ انسټیټیک چې نو دا په ریسپایریشن په تھرو باندې چې دی نو واپس د جسم نه وځي بل پکې دا خبره ورکړې ده چې بلډ سالوبیلیټي دا اډر ورکړی دی چې هیلوتین چې دی نو هغه زیات سالوبل دی د آیسوفلورین د سیوفلورین او هغه د نایټرس اکساید نه او نایټرس اکساید چې دی نو هغه د ډسفلورین نه زیات څه دی سالوبل دی بل پکې دلته دا نوٹ ورکړل چې کارډیک آوټپوټ افیکټس د ریموول اف انستیټیک ټو پیریفرل ټیشوز ناٹ د سایت اف ایکشن نو زموږ سایت اف ایکشن چې هغه برین و ټیک ده زموږ دا ډرګ په کوم ځای کې پکارو دا میډیسن چې کوم انستیټیک مو ورکړم چې دا په برین کې چې دا خپل افیکټ وکړي نو که چېرته یو کارډیک آوټپوټ چې هغه دا خبره افیکټ کوي ټیک ده څنګه افیکټ کوي د دې ریموول اف انستیټیک مطلب د باډي نه دی بلکې دا د سایت اف ایکشن نه دی د برین خبره کوي نو که چېرته کارډیک آوټپوټ وایي سی وایي دلته دا ایکسپلین کړی چې د هایر د کارډیک آوټپوټ د مور د انستیټیک از ریمووډ او د سلوور د انډکشن ټایم نو که چېرته کې کارډیک آوټپوټ سی وایي نو زیات انستیټیک چې دی نو هغه به د دې برین نه صحیح هغه به بهر ته راوځي او دغه شان چې زیات بهر ته راوځي نو انډکشن ټایم به زموږ سره صحیح سلو وي ځکه چې په برین کې به ډرګ صحیح په کم کوانټیټي کې اویلیبل بل میکانیزم اف ایکشن دی چې دا ډرګ خپل کار څنګه کوي نو هغه دوه طریقې باندې د خپل کار کوي یو خو دا دی چې اګومنټینګ انهیبیټري نیورو ټرانسمیشن اګومنټینګ مطلب دا دی چې هیلپینګ کنه نو موږ ته پته ده چې په برین کې دوه قسمه کارونه کېږي یا خو ایکسایټیټري نیورو ټرانسمیټري او بل چې دی نو هغه انهیبیټري نیورو ټرانسمیټري نو انهیبیټري چې کوم نیورو ټرانسمیشن کېږي نو د هغې سره مدد کوي یعنی برین کې هغه سیګنل به څه کېږي هغه انهیبیټ کېږي بندېږي به نو انهیلډ انستیټیک انهینس د اکټیویټي اف انهیبیټري ریسپټر نو کوم ریسپټر کې باندې چې دا برین خپل سیګنل چې دا انهیبیټ کوي نو دا انهیلډ انستیټیک چل کې دا غي سره نور مدد کوي پارټیکولرلی GABA ا ریسپټر نو دا GABA چې دی نو دا انهیبیټري نیورو ټرانسمیټر دی ټیک ته نو دا غي سره دا غي افیکټ کوي سیوا کوي which are chloride channels او د خپل فنکشن څنګه کوي چې کله دا GABA راشي یو ریسپټر ته اٹیچ شي یعنی مثال په تور باندې کدا چې زموږ سره برین سیل ټیک ته او دا زموږ سره ریسپټر دی دا GABA ریسپټر دی مثال په تور ټیک شو دا زموږ سره GABA ریسپټر دی نو که چېرته دا میډیسن نشي او د دې سره اټیچ شي دلته کلورایډ چینل کولاو شي ټیک ته دا کلورایډ چینل دنه لاړ شي نو موږ ته دا خبر کوي چې دا GABA ریسپټر چې دا څه دی کلورایډ چینل دی نو په دې باندې کلورایډ دنه لاړ شي او سیل چې هغه هایپر پولرایز شي نو اوس په دا سیل چې هغه به اکټیویټ کیږي نو زموږ چې کم برین دی هغه څه شي هغه ډیپریس پاتې شي نو بیا پکې دا خبره ده چې د increase the sensitivity of these receptors to the neurotransmitter GABA and prolong the inhibitory current leading to a hyperpolarized neuronal membrane and reduced excitability دا خبره موږ الریډي وکړه چې کلورایډ چینل بدن دا کلورایډ عین بدن نه لاړ شي او دا سیل چې دا به هایپرپولرایز شي ټیک ده نو اوس په دې په اسانه باندې نه ایکسایټ کیږي او دا سیګنل چې نه پیدا کیږي نو دا زموږ سره چې کوم انهیبیټري نیورو ټرانسمیشن کېدو د GABA د لاسه نو دا افیکټ څه کو د باغی کې هیلپ وکړو دا څه کو سیوا کو یعنی د هغه ریسپټر هغه سنسټیویټي څه کړو سیوا کړو چې دا ډرګ چې دا GABA وس په دې ریسپټر باندې څو کې زیات کار کوي که مثال په تور باندې اول زموږ سره 5 کلورایډ عین د نتلو مثال درکوم دا به 5 نه دا ډیر زیات ټیک نو وس کچته کې دا انستیټیک ډرګ راغلی او دې ته اٹیچ شوی دی د ریسپټر ته نو وس په مثال په تور باندې 500 کلورایډ عین چې نو هغه څه شي د نزي نو هغه افیکټ څه کو دا ریسپټر څه کو سنسټیویټي سیوا کړو نو ډیر زیات کلورایډ عین تلو او دا چینل چې نو دا سیل چې هغه هایپر پولرایز شو وس په دغه نه کېږي ایکسایټریشن به نه کېږي بل دا دی چې ډیپریسینګ د ایکسایټیټري نیورو ټرانسمیشن بله خبره دا ده که چې کم ایکسایټیشن کېږي نو هغه هم کم کېږي یو خو دا چې هغه کم انهیبیشن و هغه یې سیوا کو او بل دا دی که چې ایکسایټیشن و هغه ایکسایټیشن هم کم کو نو دا څنګه کمی دا داسې کمی چې these agent inhibit excitatory pathways by affecting receptor for neurotransmitter such as glutamate نو دا glutamate چې کوم یو دی دا د زموږ سره excitatory neurotransmitter د excitation کې ټیک شو نو دا زموږ سره هغه excitatory neurotransmitter دی نو دې دا سره چې هغه ریسپټر افیکټ کی څنګه خا د ګلوټامیټ لپاره کوم ریسپټر دی هغه ته NMDA ریسپټر وایي ټیک شو دا د تور کړی دی بیا دغه شان اسیټایل کولین د نو دغه دوه ټایپ ریسپټر یو مسکرینیک او بل نیکوټینیک اند سیروټونین نو دې ټول هغه ریسپټر دی چې دی هغه انهبیټ کی نو دا ټول ایکسایټیشن کې نو هغه ایکسایټیشن به وس نه کیږي this reduces the excitatory post synaptic response and in some cases can suppress the release of excitatory neurotransmitter نو دا خبره چې دا کم post synaptic response یعنی post synaptic membrane نو هغه باندې کېده نشي دی خپل کار نشي کولای مثال په تور باندې زموږ سره پری ساینپټیک نیورون دی ټیک شو دلته هغه ویزیکلز دي او دا زموږ سره لکه پوست ساینپټیک دی ټیک شو دا پوست ساینپټیک نیورون دی نو که دا ویزیکل ریلیز شي نو د څه کوي د ریسپټر ته دغه نه پرېږدي دا ریلیز څه کوي دا ریلیز بندوي نو چې دا نه ریلیز کېږي نو هغه دا کمپوز ساینپټیک نیورون چې دی د بس کېږي نه ایکسایټ کېږي نو دی به خپل فنکشن نشي کولی نو دا اصل کې په دوه طریقو زموږ سره دی کار کوي یو طریقه خو دا و چې کم انهیبیټري نیورو ټرانسمیشن یعنی کم چې انهیبیشن و هغه سیوا کوو او کم چې ایکسایټیشن و هغه کموو نو دی زموږ سره په دې طریقه باندې کار کوي
دلته بیا د دې لګ ډیټیل ورکړل چې دا یو پنټامر دی ټیک شو دا زموږ سره غابا ریسپټر دی په دې سنټر کې نو کلوراید دغه د چینل دی نو په دې باندې نو کلوراید داسې پاس کیږي ټیک ته کوم ته چې چینل 4 وای بل انستټیک سایت چې دی نو هغه پیوټر دا جدا سایت دی انستټیک دلته باینډ کیږي او کلوراید په تر باندې راځي ټیک شو نو دا دغه بیا سټرکچر ورکړل چې ایکسترا سیلولر پورشن دا دی انټرا سیلولر پورشن دا دی سوري دا یو او دا چې دی نو دا انټرا ممبرینس پورشن دی نو دا دغه درې پورشن دی ټیک ته او دلته دا ډایګرامټیک ریپرزنټیشن کړل چې اکشن پوتنشل یعنی دلته دا راغی او کیلشیم انټرشوټیک شو دا غي سره دا ویزیکل سیدن هغه د ممبرین سره باوند شو او دا غابا چې هغه څه کو ریلیز کو دا کلوراید چینلز کولاو شو او کلوراید اين څه شو هغه انټر شو نه په ساينپټیک ممبرین موږ چې دا څه کو هایپر پولرایز کو نو په د ایکسایټیشن نه کیږي نو دا تاسو ته ډایګرامټیک ریپرزنټیشن کړی دی ها بس په ډایګرام کې دا مین خبرې دي صحیح ده وزن موږ سره دا ډرګ چې دنو یو ډرګ چې دنو انډیویډوال پراپرټیز ورکړل نه یو چې دنو هغه موږ سره هیلوتین دی نو چې دیس از ا پورټنت انستټیک ټیک شو نه ډیر په لګ ډوز کې دنو خو د خپل کار کوي خو ویک انالجیسیک خو دا چې نو خې انالجیسیک نه دی administered with nitrous oxide opioids or local anesthetic being replaced with other agent due to adverse effect the adverse effect چې د لاس څخه کړی دي دا کړی دي نور ډرګز د دې په یوز کیږي now adverse reaction د دې سدي cardiac arrhythmias یعنی ریدم چې دغه د هارت څخه دی ابنورمال کوي بل یو کنډیشن دغه ته malignant hyperthermia نو دې باره کې دا دی ګوره چې this is a rare and life threatening condition ټیک شو ډېر خطرناک کنډیشن دی uncontrolled increase in skeletal muscle oxidative metabolism which overwhelms the body capacity to supply oxygen remove carbon dioxide and regulate body temperature if untreated would cause circulatory collapse and death دې خبرې دا مطلب دی چې malignant hyperthermia کې دا چلو شي دلته ما د دې تاسو یو ډایګرام راځي دی چې اول خدای دا په هر پیشنټ کې نه کیږي بلکې بچا کې چې جینیټیک میوټیشن کنه دی لپاره دا PYR1 جین میوټیشن دی بچا کې دا جینیټیک میوټیشن نو هغه پیشنټ کې به دا malignant hyperthermia کیږي یو خبره بل دا چې کوم ولټایل انستټیک ایجنټ لکه سیو فلورین دا غي سره کیدی شي نو نارملی دا حسابي کنه چې دا زموږ سره یو سل دی ټیک شو دا زموږ سره یو نارمل سل دی دا سي موږ سره یو نیورون دی سوري مسل سل دی ټیک ده په دې مسل سل کې دلته دا یو ریسپټر لګیدل دی په دې کې دا انډوپلازمیک ریټیکولم دی دا نه دی کوم چې دا وستې شوی دی خو کله په مسل کې چې کوم انډوپلازمیک ریټیکولم ایته سارکوپلازمیک ریټیکولم وي صحیح ده نو په دې سارکوپلازمیک ریټیکولم باندې دلته یو ریسپټر دی ته وی رینوډین ریسپټر دا رینوډین ریسپټر دا چل کوي چې کیلشیم انټری چې نو عام طور باندې د سل ته د کم ځای کېږي چې کله یو سیګنل راشي کنه مسل سل ته نو دا چینل اوپن شي او کیلشیم چې دنه ریلیز شي دا کیلشیم لاړ شي د مسل سل کې چې کم امایوسین فایبر او اکټین او مایوسین نو هغه بریجز چې دنه جوړ شي او د خپل کنټریکشن او داسې کې شروع کی وس په دې کیس کې malignant hyperthermia کې دا مصیبت شي چې دلته جینیټیک میوټیشن شوی نو د جینیټیک میوټیشن په وجه باندې چې کم دلته دا چینل نو د پرمننټلی کولاو پاتې شوی دلته دا خبر لیکل کنه چې سټک اوپن نو دا چینل زموږ سره صحیح سوري یار دا چینل زموږ سره صحیح د کولاو پاتې شوی نو دا ډیر شي کیلشیم چې نه ریلیز کیږي او مسل سره اکټین مایوسین او مسل چې هغه خپل کنټریکشن کوي نو دا هغه مسل کنټریکشن په نتیجه کې صحیح دنیا شي هیټ پیدا شي ترموجینیسس چې څه وایي دغه شان چې د سکلیټل مسل ریجیډیټي وشي ٹھیک ده دغه شان اسیډوسس هایپرکلیمیا او لیتل اریتمیاس نو دا چې د پیشنټ لپاره ډډلی ثابت دي شي دا مریض مړ کولای هم شي صحیح ده او د دې لپاره چې کوم ډرګ ورکړل کیږي د دې کنډیشن لپاره نو هغه څه دا ډنټرولین دی نو malignant hyperthermia کې کوم ډرګ یوز کیږي هغه نوم دی ډنټرولین صحیح ده نو دا ډنټرولین راشي او دا کوم ریسپټر چې نه دی ته تاله ولګي نو دا ریسپټر څه شي بنشي نو هغه کیلشیم باندې ریلیز کیږي چې کیلشیم نه ریلیز کیږي نو دلته به اوټو سپلای هم برابرې CO2 پروډکشن به هم نارملی اسیډوسس به ریورس او هیټ پروډکشن به شي هغه به نارمل شي به سټاپ شي نو دا پیشنټ چې نه به ټیک ټاک شي نو دا زموږ سره هغه د هیلوتین هغه ساید افیکټ چې د سکه malignant hyperthermia کوي نو دا مونږ وی کنه if untreated نو would cause circulatory collapse او ډیت کې دي شي نو ټریټمنټ چې مونږ ډنټرولین ورکاو ډنټرولین مونږ الریډي وی چې پوسټ ساینپټیک مسل ریلیکسنت دی دیٹ لیسن ایکسایټیشن کنټریکشن کپلینګ ان مسل سیل څنګه دا چل کوي دا ایکسایټیشن کنټریکشن دا سوري دا کم کنټریکشن چې دی د مسل نو دا څنګه ختمه هغه کیلشیم چینل چې واده سکړو انهبیټ کړو تاله ورته لګول نو نور کیلشیم باندې ریلیز کیږي او چې کیلشیم نه ریلیز کیږي نو هغه اکټین مایوسین هغه بریجز باندې جوړیږي او مسل خپل کنټریکشن نشي کولای نو نور هیټ باندې نه جنریټ کیږي هغه په ټریټمنټ کې موږ ورکو ډنټرولین بل زموږ سره ډرګ دی آیسوفلورین نو دا ولټایل انهیلډ انستټیک ټیک شو د دې فارماکوکاینټکس څه شي د چې ابزورپشن د لنګز په ذریعہ دی rapidly equilibrate due to moderate solubility moderate ټیک شو ډیسټریبیوشن چې دی wide accumulate in fatty tissues with prolonged use کې ډیر زیات یوز شي نو فیټس کې ځنه accumulate کیږي میټابولیزم دا دی چې په لیور کې ډیر لږ میټابولایز کیږي مینیمل هیپاټوټاکسیسټي یعنی لیور انجری نه کوي او الیمینیشن چې د نام د قشان څنګه چې په لنګز باندې انهیل شو د قشان چې د ایکسپایرډ کیږي من د لنګز په ذریعہ باندې واپس ځي او زنده د فارماکوکاینټکس دا دومره امپورټنت نه دی بل زموږ سره د دې ایڈورس افیکټ ٹھیک شو هغه د هایپوټنشن کولای شي ٹھیک شو یعنی وسل ډایلیټ شي نو هغه د لاسه سو شي هایپوټنشن یعنی بی پی چې نو هغه شي ډراپ شي یعنی بی پی چې نه سره کمیږي بل ریسپایریټری ډیپریشن دی یعنی irregular breathing ټیک ده یا سلو breathing د قشن ایروي اریټیشن کوي
ایروي اریټیشن چې د کوم زمونږ ټریک یا د نو هغه د اریټیټ کی هغه د لاسه کف کې د شي یا لرینګوسپازم یا برث هولډینګ کې د شي دغه شان چې د انکریز انټراکرینیل پریشر نو د چې د نو په سکل کې چې کوم پریشر د هغه څه کولی شي سیوا کولی شي او ریلی چې د نو میلیګننټ هایپرترمیا کولی شي خو ډېر ریئر کیس کې ټیک سسپټیبل پیشنټ دا مطلب دی چې چا کې جینیټیک میوټیشن نو په هغو کې کولی شي صحیح ده undergoes little metabolism not toxic to liver دا مونږه لړوي or kidney does not induce cardiac arrhythmias produce dose dependent هایپوټنشن نو چې څومره ډوز سیوا کې نو امر بس تاسو د هایپوټنشن ریسک سي سیوا کې یعنی ډوز ډیپندنت دی کله ډوز ورکې جو هایپوټنشن ملک کیږي کډیر ډوز ورکې جو ډیر هایپوټنشن مکیږي بل ډرګ زموږ سره د ډیسفلورین نو پرووایډز ویری ریپټ آنسెట్ and recovery due to slow blood solubility دا خبر مونږه لړ کلو چې چا solubility کمی ناغه اکشن بسې کویکی فاست پي او چې د چا solubility ګوره چې solubility کمی کنه دا دلته ځان سره ولیکي solubility کمی نو کویک اکشن and vice versa او د دې الټه خبره به همي ټیک ده نو دغه سي د دې ریپټ آنسెట్ څخه د چې د solubility څه ده solubility لو ده the lowest of all volatile anesthetic د ټول نه کم solubility د دې نه ټول نه fast action چې هغه هم سي د دې ډیسفلورین popular anesthetic for outpatient surgery چې نو دا د سرجري ته چې په هغه ورځ باندې په کوم ورځ چې د پیشنټ سرجري وشي نو په هغه ورځ باندې پیشنټ شي هغه کورته ډیسچارج شي irritating to the airway and can cause laryngospasm بیا coughing and excessive secretion degradation is minimal tissue toxicity is rare نو دا د چې نه کډنی ته نقصان نه سینلی ورته فارماکوکاینټکس څه ده چې ابزارپشن د لنګز په ذریعہ ده ویری ریپټ ډیو ټو لو solubility ټیک شو دا مونږه لړوي ډیسټریبیوشن چې د نو فیټ کې ډیر لږ ډیسټریبیوټ کیږي نو ډیر کم چې د په لیور کې میټابولایز کیږي ټیک شو او نیګلیجیبل هیپاټوټاکسیسټي او لیور انجری هم نه کوي almost entirely by exhalation چې د الیمینیشن چې هغه د لنګز په ذریعہ باندې ده بل زموږ سره د سیو فلورین نو لو پنجنسي یعنی د سمیل چې د هغه د بد غونډه کې سمیلي نه allowing rapid induction without irritating the airway نو په دې وجه باندې انډکشن چې د هغه کویکی د دې او کم زموږ ایروي چې د هغه نه ایریټیټ کوي یعنی پیشنټ چې د کف نه کوي یا وومیټینګ وغیرہ چې نه کوي میکینګ اټ سوټیبل فار انهلیشن انډکشن ان پیډیاټریک پیشنټ نو دا لکه چې ماشومانانو کې د غور کې انستټیک نو دا غي د لپاره چې دا یو ایډیال ایجنټ ټیک ده ځکه چې د سپنجنټ سمیل نه د بد غونډه کې سمیل نشته بلکې د دې چې د نو دا سه پلیزنت غونډه کې سمیل ټیک ده نو په دې وجه باندې کوم ماشومان ته دا ولګي او انډکشن پکې نه ایون اټ از ایډیال فار دیٹ بل دا چې ریپلیسینګ هیلوتین فار دیس پرپس ټیک شو نو هیلوتین وسې دومره نه یوز کیږي سیو فلورین زیات یوز کیږي میټابولایزډ بای د لیور اینڈ کمپاونډز فرام ان انستیزیا سرکټ می بی نیفروټاکسیک نو دا دم په لیور کې سکینګ میټابولایز کیږي ابزارپشن د دې چې نو دم د لنګز په ذریعہ ده ریپټ اپټیک ډیو ټو لو solubility بس solubility کوم نه تاسو ته پته لري چې اوس په څنګه لینک کوم د دې د فنکشن سره کنه او بل ډیسټریبیوشن چې نو ماډریټ فیټ solubility سم اکومولیشن ډیورینګ کچته پرولونګ انستیزیا کچته سرجری ډیر ټایم د پاره او سیو فلورین اس کې نو لګ د په فیټ کې د سالوبلی او 3.5% پورې په لیور کې میټابولایز کیږي ریلیز فلورایډ آینز خدا ټاکسیک نیټیکشن او نیفروټاکسیسټي یعنی کډنی انجری دا اډې چې په ریئر کیسز کې کوي کنه مینلی نه کوي او الیمینیشن چې دا هغه مینلی سکه د لنګز په ذریعہ کوي بل زموږ سره د نایټرس اکساید کوم ته چې لافینګ ګیس هم وای نو دم نان اریټیټینګ دی او پورټنت انالجیسیک دی ټیک ده یعنی پاورفل پین کیلر دی بٹ ا ویک جنرل انستیټیک خو ایز ا جنرل انستیټیک چې نه دومره ښه نه دی نو نایټرس اکساید از فریکوینټلی امپلویډ at a concentration of 30 to 50% in combination with oxygen for analgesia نه دا چې اکسیجن سره کوم کمباین شي او یو ځای د دا ورکې خو د سپر پس د پاره ورکې د انالجیزیا د پاره ځکه چې پاورفل پین کیلر دی نایټرس اکساید at 80% without adjunct drugs cannot produce surgical anesthesia نو یوازې چې دا surgical anesthesia کوم چې stage 3 د anesthesia نو دا stage ته نو پیشنټ نشي بوسته ټیک ده combined with other more potent agents to attain pain free anesthesia نو په دې وجه باندې دا نور میډیکیشن هم د دې سره کوي کمباین کوي میکانیزم اف اکشن از unresolved پته نه چې څنګه د خپل اکشن کوي خو دا یو تیوري ده چې might involve activity on GABA and NMDA receptor نو دوی یاره دې receptor باندې دې چرته څه اکشن least hepatotoxic of all inhaled anesthetic نو دا چې دغه ده هیپاټوټاکسیک نه دی یعنی لیور انجری نه کوي صحیح ده د ټول نه کم د لیور انجری چانس دا پدې کې ده دغه شان چې کم NMDA receptor ده یعنی N methyl D aspartate receptor is a glutamate receptor and ion channel protein found in nerve cell دا په nerve cell باندې دا receptor موجود دي نو د NMDA receptor is one of the three types of ionotropic glutamate receptor نو موږ وخت ملي چې دا NMDA receptor چې نه دا چاته پر د glutamate لپاره سره receptor ده the other receptors are AMPA and kenite receptor نو دا چې درې قسم receptor دي نه نور دوه پکې یو پکې دا AMPA دی بل پکې kenite receptor دی ټیک شو فارماکوکاینټکس د دې داسې دی چې ابزارپشن ویری ریپټ فرام د لنګز ځکه چې سالوبیلیټي کمه ده ډیسټریبیوشن چې نو ډیر زر اکویلیبریم ته ځي نو اکشن چې نو ډیر زیات ریپټ دی کویک اکشن دی میټابولیزم ایسنشلی ناٹ میټابولایز خو بس څنګه چې راغلی اقا شان د لنګز په ذریعہ باندې واپس الیمینیټ کیږي د دې ایڈورس افیکټ کې دا خبره یاد ساتي ډیفیوژن هایپوکسیا دا مطلب کنه چې کله پیشنټ سرجری پوره شي نو ان ډیسکنټینیویشن اف د میډیکیشن ټیک شو چې کله دا بنشي د انستیټیک میډیکیشن نو دا کم نایټرس اکساید چې ورکړل شوی
نو د एकदम چې دی نو ډیر شي د الویولای ته راشي او کم اکسیجن چې د پیشنټ ته ملاویږي نو هغه څه کې ډایلوټ کیږي د اکسیجن هغه کنسنټریشن څه شي کم شي نو پریونټډ بای ګیوینګ 100% اکسیجن ایٹ د اینډ اف انستیزیا نو دا چې کله انستیزیا بند کینو بیا پیشنټ ته چې دی 100% اکسیجن سپلای شوی چې د ډیفیوژن هایپوکسیا ونشي یعنی هایپوکسیا موږ څه ته وایو اسیم موږ لو اکسیجن ته وایو کنه لو O2 ان د ایر چې په هوا کې د اکسیجن څه کمی نو هغه د دې نایټرس اکساید د ډیفیوژن د لاسه چې چونکې دا په جسم کې او موږ وایو چې د لنګز باندې واپس چې نو الیمینیټ کیږي جسم نوځي نو دا ډیر شي نایټرس اکساید راشي الویولای ته او کم اکسیجن چلته موجود نو هغه څه ډایلوټ کی نو پریونشن موږ څنګه کوو چې 100% اکسیجن ورکو بل ایکسپینډز کلوزډ ګیس سپیسز دا خبره په دې کې ډیر امپورټنت ده چې نیموتورکس کې موږ دا نشو ورکولی باول ابسټرکشن کې چېرته څه سرجري یا د میډل ایئر سرجري نو په هغې کې به موږ دا نایټرس اکساید نه یوز کوو ټیک شو نو دا د دې هغه کانټرا انډیکیشنز دي یعنې په دې حالتو کې به موږ دا انستیټک نه ورکوو راځئ د ډایګرام په ذریعه باندې دا زده کوو که چېرته کې دلته دا ګورئ دا یو ایر پاکټ دی ټیک شو دا سټیبل دی نو که موږ نایټرس اکساید د پیشنټ له ورکو صحیح ده او دلته نیموتورک شوی دی او دلته موږ د نایټرس اکساید ورکړو نو دا N2 مالیکول نه نایټرس اکساید مالیکول نو ډېر زر چې دی نو دننه لاړ شي دا ایروزیویس ټیک شو ډېر کویکلی چې دی نو دی څه شي دی پاکټ ته لاړ شي او کم اکسیجن کم نایټروجن چې په ایر کې دی نه په قلاره چې نو ډیفیوز کیږي نو په دې وجه باندې دی چې دی نو دا یو خطرناک کنډیشن ته دغه تلی شي لایف تھریټنینګ ټینشن نیموتورکس کولی شي دغه شان که باول ابسټرکشن دلته دا ببلز ډیټیک شو نو هغه ببل که نایټرس اکساید ته ورکړو ایز ان انستیټک نو دا ببل چې دی نو دا غټېدی شي دغه شان چې دی نو دلته ابسټرکشن نو هغه ابسټرکشن سیوا کیدی شي د آی په سرجري کې اکثر چې دی نو دا ګیس ببل یوز کیږي نو که چېرته یو پیشنټ ته دا N2O مالیکول یعنی نایټرس اکساید ایز ان انستیټک ورکړي نو دا به ایکسپینډ شي د هغې د لاسه څه کیدی شي اکلوژن ویجول لاس کیدی شي ټیک ده نو په دې یو څو کنډیشن کې به موږ دا نه ورکوو لکه نیموتورکس دی باول ابسټرکشن آی سرجري ده یا میډل ایئر سرجري ده بلکې چېرته د دې ډېر ټایم دپاره یوز شي که نه که چېرته اوږده سرجري او دا پکې ورشي نو میګالوبلاستیک انیمیا اینډ نیوروپاثي هم کوي due to inhibition of vitamin B12 dependent enzymes نو دا خبر به کې ساتي چې میګالوبلاستیک انیمیا هم کولی شي او nausea and vomiting بل زموږ سره intravenous anesthetic دی یعنی IV anesthetic دی ټیک ده په دې کې used in situation that require short duration anesthesia یعنی outpatient surgery کې موږ یوز کولی شو primarily used as adjunct to inhalationals او administer first rapidly induce unconsciousness نو اول چې دی نو موږ already دا خبره کړو چې کوم یو IV میډیکیشن ورکوي لکه Propofol چې پیشنټ څه شي stage 3 ته لاړ شي کوم ته چې موږ surgical anesthesia وي in lower doses they may be used to provide sedation نو sedation دی چې بس پیشنټ لږ غونته کې کام کړي ریلیکس کړي او د هغه انزایټي او دا ختم کړي نو دې دپاره هم چې دی نو یوز کیدی شي که څه د ډوز کمي نو ایون دا sedation کولی شي او که هاي ډوز دی ورکړو نو بیا مکمل انستیزیا کولی شي Induction. After entering the bloodstream, a percentage of the drug binds to the plasma proteins and the rest remains unbound. نو دا چې ډېر میډیکیشن چې دا پلازما کې کم پروټین هغې ته بایند شي په بلډ کې او نور چې نو فری پام کې پاتې شي د ډرګ از کیریډ بای وینس بلډ ټو د هارټ ټیک شو نو دا لاړ شي هارټ ته او د میجارټي اف د کارډیک آوټپوټ فلوز ټو د برین لیور اینډ کډني نو کم ډرګ چې دی نو کارډیک آوټپوټ یعنی هارټ به دا بلډ پمپ کړي او دی به لاړ شي برین ته لیور او کډني ته نو 70% هغه چې دا درې ارګن ته ځي once the drug has penetrated the CNS tissue it exerts its effect نو دا چې کله سنټرل نرvous سیسټم یعنی برین ته ورسېد نو هلته به د خپل افیکټ څه کوي شروع کړي نو د exact mechanism of action of IV anesthetic is unknown نو څنګه دا خپل کار کوي نو هغه هم unknown دی خو کوم چې موږ شاته ډسکس کړي چې هغه به دغه کوي یا NMDA receptor block کوي نو هغه میکانیزم کیدی شي بیا recovery from IV anesthetic is due to redistribution from the sites in the CNS نو څنګه چې اول انستیټک ورکړی شي ټیک شو او دی لاړو برین ته دغه شان د برین نه واپس چې دی نو دی به راوځي بلډ ته نو پیشنټ به چې ریکوري طرف راشي میجر IV انستیټک چې دی نو هغه پروپوفول فاست پروپوفول باربیچورېټ دي بنزوډایزپین دي اوپیایډز دي او کیټامین دي نو پروپوفول چې دی نو موسټ کامنلی چې دا پروپوفول یوز کیږي د ملک اف میګنیشیم وي د دې وایټ کلري نو دا هغه IV سیډیټیو یا هیپنوټیک ټیک شو یوزډ ان انډکشن اور مینټیننس اف انستیزیا خو مینلی چې دی نو موږ څه لپاره یوز کوو د انډکشن لپاره یوز کوو widely used and has replaced thiopentol as the first choice for anesthesia induction and sedation because it does not cause post anesthetic nausea and vomiting نو مخکې به دا thiopentol زیات یوز کېدو اوس چې دی نو هغه موږ دا پروپوفول ډېر زیات یوز کوو دا یوه وجه دا ده چې د انستیزیا نه بعد چې کله پیشنټ هوش کې راشي نو هغه ته nausea and vomiting چې نه چانسز په دې کې لګي د induction of anesthesia occurs within 30 to 40 seconds of administration او ډېر کویکلی دی کار کوي یعنی پیشنټ ته وایي چې 1 نه 10 پورې کاونټ کوو اکثر هغه د 1 نه 10 پورې اکاونټینګ هم نشي کولی دومره کویک چې نو دی کار کوي نو سپلیمنټیشن ویت نارکوټکس فار انالجیزیا نو دا د نارکوټکس یو موږ د ایز ا پین کیلر ورسره یوز کوو او پروپوفول ډیکریزز بلډ پریشر ټیک ده نو د هم څه کوي بلډ پریشر زموږ سره کمی یعنی هایپوټنشن دی هم کوي without depressing the myocardium it also reduces intracranial pressure due to systemic vasodilation نو بلډ پریشر هم کمی او intracranial pressure هم کمی نو دا د پروپوفول هغه یو څو کریکټریسټیک بل زموږ سره باربیچورېټس دي
نو the barbiturates are not significantly analgesic. No, they dumra painkiller property nishta, requiring some type of supplementary analgesic. No, that analgesic drugs was rapakari during anesthesia to avoid objectionable changes in the blood pressure and autonomic function. ٹھیک شو دې خبرې دا مطلب دی چې دا موږ الریډي مخکې ډسکس کړي و چې کوم اټونامیک نروس سیستم دی نو هغه سمپاتیټیک نروس سیستم دا یو کمپوننت دی او یو چې ونه پیراسمپاتیټیک ټیک شو نو هغه سمپاتیټیک نروس سیستم په ریسپانس کې چې ونه هارت ریټ سیوا کېدلو او بی پی سیوا کېدلو ټیک ده نو دی وایي چې دته به باربیچورېټ چې نو دی خو خاص انرجیسک نه دی انستیزیا دپاره یوز کېږي نو په دې وجه د سره انرجیسک ایډمنسټریشن یا داسې ډرګ ورکول غواړي چې هغه پین کیلر کار کوي چې دا سمپاتیټیک نرو سیستم اکټیویټ نشي او د هارت ریټ او بی پی چې نو هغه څه شي شوټ نشي نو دا دغه خبره کوي ډیورینګ انستیزیا ټو اوایډ ابجکشنیبل چینجز ان د بلډ پریشر اینډ اټونامیک فنکشن خو دی څه کولی شي اپنیا کولی شي د اپنیا مطلب دی سیسیشن اف بریثینګ یعنی بریثینګ چې یو څو سیکنډ لپاره سټاپ شي بیا کفینګ دی چست وال سپازم دی لرینګو سپازم دی او ایون برانکو سپازم ته چې دی نو تللی شي یعنی ټریکیا نیروینګ چې دی نو ایروې نیروینګ که نه برانکو سپازم او لرینګو سپازم نو ایروې نیروینګ چې دی هغه کیدی شي ټیک ده دغه نو د دې کې چې نو ټایوپنټول چې دی نو هغه د باربیچورېټ اگزامپل دی نو پورټنټ انستیټیک بټ ا ویک انالجیسک نو دا چې انستیزیا لپاره خو ډېر ښه دی خو ایز انالجیسک چې دی نو هغه دی کمزوری دی نو په دې وجه دا موږ الریډي شاته وایو چې انالجیزیا ډرګ چې دا به ورسره ورکوو الټرا شارټ ایکټینګ barbiturates دی یعنی ډېر کم ډیوریشن اف ایکشن یا ډېر کم ټایم لپاره چې کار کوي هیز ماینر افیکټس آن د کارډیوواسکولر سیستم په دې درجه چې په سی وی اس باندې څه افیکټ نشته بټ اټ می کنټریبیوټ ټو سیویر هایپوټنشن و دغه د چې دیم هایپوټنشن کولی شي تقریبا ټول انستیټیک ډرګس موږ دا خبره وکړه چې د څه کوي هایپوټنشن کوي ان پیشنټس وذ هایپوولیمیا یا شاک یو پیشنټ الریډي ډي هایډریټډ دی یا ته بلډ لاس شوی دی ټیک ده ډي هایډریټډ دی یا بلډ لاس دی یا د نور څه وجونه چې دی نو دی په شاک کې دی یا هایپوولیمیا دی والیوم کم دی د بلډ نو دا هغې کې دی څه کولی شي هایپوټنشن کولی شي بل کلاس چې دی نو هغه بنزوډایزپین دی نو دا هم جدا یو غټ کلاس دی ټیک ده نو یوز ان کنجنکشن وذ انستیټیک ټو سیډیټ د پیشنټ صحیح ده دا هم د سیډیشن دپاره یوز کېږي لکه میډازولام ډایازپام لورازپام فیسیلیټیټ امنیزیا وایل کازینګ سیډیشن نو د هغې امنیزیا کې د موږ الریډي شاته ډسکس کړي هم ده نو د خپل ایکشن څنګه کوي میکانیزم اف ایکشن د دې داسې دی چې انهینس د انهیبیټري افیکټس اف ویریس نیورو ټرانسمیټر پارټیکولرلی ګابا نو د ګابا فیسیلیټیټري دی ټیک ده ګابا فیسیلیټیټري یعنی دا ګابا چې دی نو د خپل ریسپټر ته په اسانه باندې اټیچ کېدی شي او خپل ایکشن چې دی نو هغه څه کولی شي دی کولی شي نو دی دغه ګابا څه کوي هغه هیلپ کوي او ګابا موږ ته پته چې دا څه انهیبیټري نیورو ټرانسمیټر نو مینیمل کارډیوواسکولر ډیپریسنټ افیکټ د دې چې دی نو په هارټ باندې دومره خاص افیکټ نشته پوټینشیل ریسپایریټري ډیپریسنټس خو دا د چې ریسپایریټري سیستم څه کوي ډیپریس کوي کین انډیوس ا ټمپرری فارم اف انټیروګریډ امنیزیا نو دا موږ الریډي مخکې ډسکس کړل چې دا څه کوي انټیروګریډ امنیزیا کوي ان ویچ د پیشنټ ریټینز میموري اف د پاست ایونټ چې شاتنۍ خبرې خو یادي بټ نیو انفارمیشن از ناٹ ټرانسفر انټو لانګ ټرم میموري خو کم دا نیو څه چې دی انیم نو هغه څه کېږي هغه ایز ا میموري چې دی نو دته په برین کې نه سټور کېږي بل زموږ سره دي اوپیایډس نو اوپیایډس چې دا موږ ایز پین کیلر چې دی نو هغه یوز کوو کامنلی یوزډ وذ انستیټیکس ډیو ټو دیئر انالجیسک پراپرټي دا چې دا ایز ا پین کیلر موږ یوز کوو ښه د چایس اف اوپیایډ یوزډ پری اپریټیولی از بیسډ پرایمرلی آن د ډیوریشن اف ایکشن نیډډ یعنی چې سرجري د څومره ټایم دپاره ده نو په دې بیس باندې موږ څه کوو دا اوپیایډ سلیکټ کوو لکه فینټنایل دی ریمی فینټنایل دی ناٹ ګډ امنیزک نو د دغه امنیزک پراپرټي ښه نه ده یعنی دوی چې دی نو هغه پیشنټ کومه میموري چې دی نو هغه مکمل طور باندې نشي بندولی یا ته بیا شي نه یاد پاتې کېږي سایډ افیکټ یې څه دي کین کاز هایپوټنشن ریسپایریټري ډیپریشن کولی شي مسل ریجیډیټي ده او بیا د انستیزیا نه بعد چې دی نو ناژا ان وومیټنګ او اوپیایډ افیکټس کین بي انټاګونایزډ بای نیلوکزون که څه ته اوپیایډ ټاکسیسټي وشي نو دا نیلوکزون چې دی نو ایز دغه یوز کېدی شي ټیک ده انټیډوټ که نه ایز ان انټیډوټ یوز کېدی شي بل زموږ سره کیټامین دی کیټامین چې دی نو دا شارټ ایکټینګ نان باربیچورېټ انستیټیک دی ټیک ده هغه کلاس سره نه دا یو جدا ډرګ دی یوز فار شارټ پروسیجرز induces a dissociated state in which the patient is unconscious but may appear to be awake and does not feel pain نو په دې کې غټه خبره دا ده چې په دې کې د پیشنټ نه د انکانشیسي دغه پراپر انالجیزیا ای خو دا برین چې دی نو مکمل طور باندې ډیپریس نه لکه څنګه چې موږ نور انستیټیک ورکول کنه شاته نو پای کې دا چې برین مکمل طور باندې ډیپریس خو په دې کې دا خبره چې په دې کې لیمبیک سیستم چې دی نو هغه اکټیو وي ښه لیمبیک سیستم او لیمبیک سیستم موږ ته پته دی کار سره لکه ایموشنز سره د کاری یا د ډریمز سره د دې کاری کنه وغیره نو دا سیستم په دې کې صحیح دا په دې کې اکټیو او کارټیکس دی نو هغه صحیح هغه سپریسي نو یعنی تھینکینګ وغیره چې دی نو هغه خو دې نشي کولی دا پیشنټ خو دا چې کوم دا ایموشنل سنټر دی یعنی لیمبیک سیستم هغه صحیح هغه اکټیو نو په دې کې دا مریض داسې لکه دی چې خوب ویني داسې په ډریم لایک سټیټ کې ډریم لایک که نه داسې لکه دی چې په ویښه باندې خوب ویني که نه نو دلته دا خبره چې لیکلې چې بټ مې اپیر ټو بي اویک خو دا دی چې پیشنټ انکانشیس په څه پوهېږي نه دته پین نه کېږي ښه برابر دی چې نو انرجیزیا ورته میلاو شي خو په دې کې غټه خبره دا ده چې ډیسوسیټیو انستیزیا
نو په دې باندې بس ځان لږ پوه کړئ چې دا ډیسوسیټیو انستیزیا څه ته وایي. نو د دې مطلب دی چې برین becomes fully no functionally disconnected. ٹھیک ده یعنی دته چې کوم سنسري انپوټ راځي کنه نو دا غینه د برین څه شي هغه ډیسکنیکټ شي. یعنی په اتویز او سنسري نرو ټول خو هر څه په ځای باندې خو دته چې کوم سیګنلینګ راځي نو د فنکشن په لیاز باندې د فنکشن په لیاز باندې څه شي ډیسکنیکټ شي د خپل جسم نه. نو دته نه پین محسوسيږي نه د پس باندې پوهیږي او د مکمل طور باندې ډیپریس هم نه. نو د شکر لکه بعض اوقات په دې کټامین کې د پیشنټ چې د سترګې کولاوي همي چې کله دا ورکړي ټیک ده او پیشنټ صحیح دغه او بل په کې غټه خبره ده کنه چې ایر وے ریفلیکسز preserved. نو په دې کې ټول نه غټه خبره ده چې ایر وے ریفلیکسز صحیح هغه پریزرو یعنی هغه پکې یعنی کف ریفلیکس وغیرہ دا صحیح دا پکې ټول موجود دي. نو مخکې ته دا وایي چې this dissociative anesthesia provides sedation, amnesia and immobility دا مونږ already وی interacts with NMDA receptor صحیح ده د NMDA receptor سره د کار دی. stimulates the central sympathetic outflow which in turn causes stimulation of the heart with increased blood pressure and cardiac output. نو دا خبره شوه او beneficial in patient with hypovolemic or cardiogenic shock and in patients with asthma. نو په دې کې چې نو دا څه دی موږ دا ورکولی شو دا که چاته دا قسمه سچویشن چې که نه نو پای کې موږ ورکولی شو خو همدغه قشان چې دی نو ناٹ یوز ان هایپرټنسیو اور سټروک پیشنټ. نو که چا چېرته بي پي سیوا دی هایپرټنسیو پیشنټ څه ته وایي چې چا بلډ پریشر سیوا که نه کوم چې د بلډ پریشر مریضان یا چاته سټروک شوی یعنی فالج والا کم پیشنټ چې نو هغه کې دا موږ نشو یوز کولی. او کازز پوسټ اپریټیو هیلوسینیشنز او د دې بله غټه خبره ده چې دی څه کوي هیلوسینیشن کوي. نو اکثر چې دا مریض کله د انستیزیا نه وځي نو دته د هر څه داسې ښکاري لکه دی چې خوب یې یو خو ډریم لایک سټیټ کي او بل دی چې ډېر د یېرې غوندې خوبونه درته ښکاري د هر څه ورته داسې یو خوب غوندې کې ښکاري چې یاره دا دغه دی او د یېرې غوندې کې ماحول غوندې کې په دې پیشنټ باندې چې هغه راغلی نو هیلوسینیشن یا ډسټربینګ سایکیټریک سمټم دی کنفیوز غوندې کې ښکاري او موږ دا وایو چې د خپل فنکشن څنګه کوي نو NMDA ریسپټر څه دی هغه بلاک کوي. ٹھیک شو. نو دا د کټامین باره کې یو څو خبرې وي و دې کې مین خبره څه ده چې ډیسوسیټیو انستیزیا او ایروے ریفلیکسز پکې څه دي پریزرو دي. بیا په دې پسې د لوکل انستیټکس نو لوکل انستیټکس نه دوه کلاسز کې دي یو چې د امیډز دي او بل چې نو ایسټرز دي. causes loss of sensation and in higher concentration motor activity in a limited area of the body. نو کله کنسنټریشن کی کنه لکه مثال په تور د چا ګوته خوږي او په هغه کې لوکل انستیټک ورکي او یو ډاکټر یا یو نرس چې نو هغه پکې سوچرینګ کوي نو دا خپل ګوته ډکولای شي پاول کې ځکه چې دغه موټر نرف چې نو هغه انټیک دي خو د چې نو پین او د تنفیل کیږي خو کډوز د سیوا په موټر اکټیویټي څه وخت لپاره چې نو هغه شي کم شي پکې applied or injected. نو دا ټاپیکلی هم اپلای کولی شي ټیک ته انجکټ کیږم ټو بلاک نرو کنډکشن اف سنسری امپلسز فرام د پیریفري ټو د سینس. نو په دې باندې الریډي موږ شاته خبرې پیر کړې ده چې څنګه دا بنديږي ټیک ته د امپلسز. نو میکانیزم سره چې لوکل انستیزیا از انډیوسډ وین پروپاګیشن اف اکشن پوتنشل از پریونټډ. نو دا موږ الریډي شاته ډیسکس کړې ده دا خبرې سیب ایکسپلینیشن ده کوم چې موږ شاته کړې سو دیٹ سنسیشن کین ناٹ بی ټرانسمیټډ فرام د سورس اف سټیمولیشن ټو د برین. صحیح ده work by blocking the sodium ion channel او د میکانیزم اف اکشن د دې څه ده چې بلاک د سوډیم آین چینلز. نو دا سوډیم آین انټری چې نو هغه څه کوي پریونټ کوي سیل ته نو هغه سیل سي از موږ سره ډیپولرایز کیږي نو اکشن پوتنشل نه جنریټ کیږي هغه میسج چې نو هغه برین ته نه ځي د پیشنټ ته پته نه لګي چې یاره دلته پین دی یا ټچ پریشر سړي. نو د دې اگزامپل سی لایډوکین دی بوپیواکین دی پروکین دی روپیواکین ټټراکین میپیواکین ایون کوکین چې د نو په کوم دی ناٹ یوز ان ابسټریک انستیزیا ډیو ټو اټس انکریز ټاکسیسټی ټو نیونیټ. دا چې ماشوم د لپاره دا ډرګز خطرناک نه په دی وجه چې د نو ابسټریک انستیزیا کې د نو نه ورکي. صحیح ده. Note, local anesthesia causes vasodilation which leads to rapid diffusion away from the site of action and results in a short duration of action. نو د دې لوکل انستیټک چې کله ورکي نو بلډ سپلای چې نو هغه څه شي هغه سیوا شي نو دا کم ډرګ چې تا ورکړی نو هغه واش اوټ شي ځکه چې ډېر بلډ راځي نو هغه ډرګ د ځان سره څه کوي راځي نو وړي نو په دې وجه باندې د دې ډرګ د ډیوریشن صحیح اکشن یعنی د کم ټایم لپاره د څه کې هغه کار کوي نو په دې وجه باندې ایډینګ دی ویزوکنسټریکټر اپینفرین. ٹھیک شو. نو دا ویزوکنسټریکشن کوي ټو د لوکل انستیټک د ریٹ اف لوکل انستیټک ډیفیوژن اینڈ ابزارپشن از ډیکریز. نو دس مینیمایز بوث سیستمیک ټاکسیسټي اینڈ انکریزز د ډیوریشن اف اکشن. نو دې خبرې دا مطلب شو چې کله هم لوکل انستیټک ورکوي نو د هغې سره دا اپینفرین کمباین کوي هغه د دې لپاره کمباین کوي که نه چې دا بلډ فلو صحیح دې ځای ته کمه شي یعنې ویزو کنسټرکشن شي نو بلډ به کم راځي او دا کم میډیسن چې په دغه کې اډمنسټر شوی دی ورکړی شوی دی نو هغه به صحیح د ډېر ټایم لپاره به کار کوي. یو به دا فایدې چې دغه انستیټک هغه ډیوریشن به څه شي سیوا شي یو او دویم به دا کار شي چې دا ډرګ به چونکې بلډ سپلای کمه ده نو دی به لږ لږ بلډ ته ځي او دی به خورېږي نه په جسم کې نو هغه سیستمیک د دې چې کوم ټاکسیسټي ده د دې چې کوم سایډ افیکټس نو هغه به نه کېږي. نو په دې وجه باندې د څه کوي اپینفرین ورته ایډ کوي. بل ټاپیکل انستیټک دی نو کوم چې ډایرکټلی سکین باندې اپلای کېږي نو هغې ته څه وایي ټاپیکل انستیټک.
نو benzocaine is the major drug in this group. Lidocaine and tetracaine can be used هم topical use کېدای شي. They are used to relieve or prevent pain from minor burns, irritation or itching. نو که itching د ګرېده دي یا یو کس irritate کېږي ټیک ده یا څه ته معمولي غوندې کې burn شوي دي نو دی به څه کوي د هغې نه چې کوم pain generate کېږي نو بیا دته نه محسوسېږي. They are also used to numb an area before an injection is given. نو کله چې یو پیشنټ ته انجکشن لګي نو یو دا ټاپیکل انسټیټیک ورکړي چې دی به د انجکشن نه چې کوم پین کېږي پای باندې پوهه نه شي. Expected adverse effects involve skin irritation کېدای شي او hyper sensitivity reaction یعنی ریش اپیر کېدای شي ټیک ده بلیسټر چې دی نو هغه اپیر کېدای شي په دغه ځای باندې نو د دغه هایپر سنسټیویټي ریاکشنز یي. نو دا ستاسو انستیټیک ټاپک. تھینک یو.